بسم الله الرحمن الرحیم ویډیو د نیلسن منډیلا باره کې کو او دا خبره کو چې دا نیلسن منډیلا چې په ټوله دنیا کې مشهور دی او هر چا یې نوم اورېدلی دی خلک ورته عزت په سترګه باندې ګوري دا څوک و د کوم ملک و کله تیر شوی دی او د ده په کریډټ باندې کم کار دی چې د هغې د وجې نه دته خلک په درانه سترګه باندې ګوري نو نیلسن منډیلا د جنوبی افریقې ملک سره تعلق لري او ساؤت افریقا چې ورته ویلی شي چې زموږ ملک پاکستان کې اکثر خلک په دې وجه پیژني چې د هغې د کرکټ ټیم دی ساؤت افریقې نو په دغه ملک کې پیدا شوی و د پیدایش کال یې و 1918 د 1918 نه والی تر 2013 پورې ژوند کړی دی 95 ایئرز ایج یې و چې کله وفات شو نو نیلسن منډیلا چې په کوم دور کې په ساؤت افریقا کې پیدا شو نو دې په کومه فیملی کې چې اول پیدا شو نه هغه فیملی چې کومه نه د هغه علاقې لکه یو شاهي خاندان و رایل فیملی وه په هغې کې دې پیدا شو نو سبق یې ووی او بیا د سبق په یونیورسټي آف ساؤت افریقا او یونیورسټي آف لندن کې ویلی و او سبق چې دې ویلی و نو لا ویلی وه او د هغې نه پس بیا دې چې کله خپل ملک ته واپس راغی نو جوهانسبرګ ښار کې چې کوم دی نه د ایز اے لایر پریکټس شروع کړو لکه وکالت یې شروع کړو نو پروفیشنلی دې لکه وکیل و بیا د هغې نه پس چې کوم دی دا رورو پالیټکس ته چې کوم دی نو راغی نو هغه دور کې دی په دې باندې چې کله ده وکتل نو دی هغه حیران پاتې شو چې زمونږ په ملک کې لکه ساؤت افریقا کې 90% آبادی تقریبا د تورو ده او بلیکس چې دي او وایټس چې کوم دي دا صرف او صرف 8% دا 8% خلک چې کوم دي دی په ساؤت افریقا باندې داسې قبضه کړې وه چې حکومت د حکومت ټولې اهمې عهدې دا د هغوی په لاس کې وي تر دې پورې چې تورو ته د اوټ اچولو حکم نه واصل او تور په خپل ملک کې چې کوم دی غلامان وو نو چې سو دی نیلسن منډیلا کله دې حالاتو ته وکتل نو په هغه زمانه کې یو تحریک شروع شو دی هم د هغې تحریک کیسه جوړه شوه او دا 1943 کې چې کوم دی دی سټرګل ته رادنه شوی او دې تحریک ته په 1956 کې 1956 کې بده باندې رغداره یو مقدمه چلېدلې وه خو هغې کې دی بچ شو بیا د هغې نه پس په 1962 کې یو پیری ته بیا دې گرفتار کړی شو او چې بیا کله دې گرفتار کړی شو نو د هغې نه پس بیا دې 10 کاله نه 20 کاله نه پوره 27 سال چې کوم دی نه په جیل کې پروت و او د ده جرم او صرف او صرف دا و چې دی ولې د بلیکس دپاره د تورو دپاره حقوق غواړي نو نیلسن منډیلا د افریقن نیشنل کانګرس پارټي چې کومه وه نه د هغې رکن و د هغې ممبر و او دغه زمانہ کې په ساؤت افریقا کې چې څنګه ما وی چې را تور بالکل غلامانو په نظر باندې ورته قتل او داسې وو نو نیلسن منډیلا دغه ټیم کې چې کوم دین دا ول یو پرمن تحریکو د تورو د حقوقو لپاره د انصاف لپاره جمهوریت لپاره بیا ورو هغه چې کوم دین یو انقلاب روخ اختیار کو او نیلسن منډیلا نه یو ریولوشنری لیډر جوړ شو انقلابی لیډر دی جوړ شو او بیا هغه یو خانه جنگای ته کنورټ شو چې خانه جنگای ته کنورټ شو نو دیا بلا د ملکونه چې کوم دي د امریکا یورپ د ملکونه دی چې کوم دي نه بیا چې کله هغه خانه جنگای ته کنورټ شو دی د خپل حقوقو لپاره سټرګل کو او هغه به دا یو ټیررسټ ارګنایزیشن دی نه دا رم تاسو ته پته چې بدی معنی لکه د ټیررزم هغه الزامونه هم لګېدلو نیلسن منډیلا چې 1962 کې گرفتار شو او په کلونو باندې په جیل کې پروت او صرف او صرف د دې وجې نه چې دی خپل ولس لپاره چې کوم دی نو حق غواړي او جایز حق غواړي نو خامخا دا خبره خو به بار تله کنه چې کله بار دنیا کې دا خبره رورو مشهور شوه او گردش وکړو نو په دنیا کې د نیلسن منډیلا لپاره چې کوم دی نو یو سمپتی همدردی جوړه شوه او د دنیا د خلک ورسره شو نو د ملکونو د حکومتونو چې کوم دی دی مجبور شو د ورلد پبلک اوپینین مخې ته مجبور شو او دی چې کوم دی نه ساؤت افریقا بایکاټ وکړو ټریډ ورسره باندې کو او بیا په هغې باندې پابندی هم لګولې وې نو دا د نیلسن منډیلا هغې جیل چې کوم دی قربانۍ دا رنګ راړو بیا د هغې نه پس په 1980 کې چې کوم دی نو هی واز ډکلیئرډ د موسټ فیمس پریزنر آف د ورلډ هغه د دنیا د ټولو نه مشهور کېدی شو او په 1980 کې چې کوم دی نه هغه د سیمبل آف سوشل جسټیس د سیمبل آف هوپ د سیمبل آف ډیموکریسي د دې چې کوم دی یو دا اټایټلز ورته ورکړی شو او دې په جیل کې پروتو او دې په دنیا کې چې کوم دی یو غټ ریولوشنری لیډر ځکه چې بار فیلډ باندې خو چې کوم دی د کارکنان واسه هم کار کو کنه 1990 پورې چې کوم دی نه اخر د افریقي حکومت مجبور شو سره دنیا د پریشر د وجې نه سدنه چې کوم هغه د پریشر او تحریک او انقلاب او د هغې د وجې نه او نیلسن منډیلا یې رها کړو 27 سال بعد نیلسن منډیلا رها شو د یو هیرو په تور باندې هغه د چې کوم دی نه بار ویلکم شو مذاکرات شو او وایټس چې کوم دی نه په دې باندې مجبور شو او دا خبره یو منله چې اوس په ساؤت افریقا کې جمهوریت دی تورو ته هم د انسانانو په نظر باندې کتی شي په 94 کې چې کوم دی نه د افریقي رومبه آزاد او غیر جانبدار او جنرال الیکشن شو جنرال الیکشن عام انتخابات چې عام سړی ته
بلیکس ته پکې هم د اوټه چولو حق ورکړی شو او په 94 کې هغوی نیلسن منډیلا چې کوم دی نو په یو غټ میجارټي سره چې کوم دی نو کامیاب کړو او هغه د افریقي صدر شو. نو هغه سفر وکړو د جیل د هغې وړې کوټې نه د افریقي تر صدارته پورې. نیکسټ 5 ایئرز هغه د افریقي صدر او په دویم ځل باندې هغه بیا د افریقي صدر جوړېدو هغه آفر هغه بالکل ختم کړو او زما سیاست بس ما چې وي په ژوند کې څه غوښتل هغه ما اچیو کړل. ما خپلو خلکو له حقوق غوښتل, ما دوی ته دا ما دا غوښتل چې دوی ته د انسان په نظر کوتی شي هغه وشو یې نور بس دی. په دغه زمانہ کې غیر وابسته تحریک جو ورته وی نان الائنڈ موومنٹ او نیم چې یو انټرنیشنل ارګنایزیشن دی دا غی جنرل سیکرټری نیلسن منډیلا جوړ شو او په دغه زمانہ کې هغه باندې دنیا ډیرو ملکونو وزٹ وکړو او هغه کې چې کوم دی نو د دوم په بې شمېر ایوارډز ول ورکړی شوی دی لکه د نوبل ایوارډ نواری تر ډیرو غټ غټو پورې لکه انډیا ول بھارت جنتا ورکړی دی نه بھارت رتنا ورکړی دی پاکستان والے نشانې پاکستان ورکړی دی پاکستان ته دوره باندې راغلی او ډیرو ملکونو دورې کړی وي. اوس دا ټول د دې دومره زیات سټرګل چې کوم دی او نو د دینه مونږ ته د نیلسن منډیلا د ژوند نه مونږ ته څه سبق راوځي دغه چې کوم دی د دینه مونږ ته کمیټمنټ یو لانګ سټرګل یو د خپل حق او سچ خبرې نه ناړېدل د خپل ولس لپاره ودرېدل د بنیادی انساني حقوقو لپاره ودرېدل د جمهوریت او ازادۍ لپاره ودرېدل دا چې کوم دی نه دغه ژوند نه مونږ ته سبق راوځي. د نیلسن منډیلا مهاتما ګاندي سره او مارټن لوتر کینګ سره د شلمی صدای هغه درې غټو لیډرانو کې راځي چا چې سامراج خلاف د غیر ملکی قبضې خلاف او د غلامۍ خلاف د ازادۍ لپاره چې کوم دی نو غټ سټرګل کړی دی او لیګیسی کې چې کوم دی د نیلسن منډیلا باندې بې شمېره ډرامې ډاکومنټریز او فلمز جوړ شوي دي بې شمېره خلکو بې کتابونه لیکلي دي بې شمېره خلک د هغه سټرګل نه انسپایر دي او هغه چې کوم دی نو د هغه ته خپل رول ماډل وي. نو بل د دې ویډیو نه به دا فائدہ وشي چې نن سبا چې زموږ په ملک کې بلدیتی انتخابات را روان دي نه هر یو سړی الیکشن ته ولاړ دی دا هر یو سړی چې مشرۍ شوق ته پکې رضانه یو غټ سیاستدان او لیډر جوړول غواړي او دا خوب ویني نه آیا دا لیډر جوړېدل چې کوم دی نه آسان کار دی او یا د لیډر جوړېدو لپاره څه پکار دي. نو که یو چرې څوک په رښتیا باندې لیډر جوړېدل غواړي نو دی به چې کوم دی نو خپل ژوند او مرګ دا به د خپل ولس لپاره وي د خپلې علاقې لپاره به وي د وطن لپاره وي. هغې کې بیا که جیل راځي او که مرګ راځي هغې هر څه د بغاړه کې دي لکه څنګه چې باچا خان نیم عمر په جیل کې تیر کړی دی د خپل ولس لپاره. نیلسن منډیلا 27 سال مسلسل په جیل کې تیر کړی وو او مهاتما ګاندي چې کوم دی نو جیلونه خوړلي وو کوړې به خورې د پولیسو او که پانسي پکې راځي نو پانسای د بغاړه کې دي لکه څنګه چې بھگت سنگھ چې کوم دی نه انګریزانو پانسي کړو. نو دا ټولې خبرې که دې ته څوک تیاری نه اړ بیا د لیډر جوړېدو خوب ویني او که نه صرف د دې لپاره چې زه ما ته پروټوکول ملو شي ما ته کورسای ملو شي زما الله مخکې وروستو خلک رواني او زه غټ سړی شم نو بیا د لیډر بنی د ده په تاریخ کې په هیسټري کې هیڅ نوم نه وي دی به چې کوم دی نو کورسای حاصله کړي خو نور بس نه وي.